Assalamualaikum. Welcome to Course Exams of Instructor Muhammad Talha. په پریویس لیکچر کې موږ ټولز اینڈ شو ډسکس کړو. دا موږ سره د پیوټ ټیبل انالایز چې کوم ټیب دی دا موږ سره د دوه اخیری ګروپس وو. په نن لیکچر کې موږ ډیزاین وو پیوټ ټیبل چې کوم ډیزاینینګ دی هغه به ډسکس کوو. راځو سکرین طرف ته ایکسل دلته مو اوپن کو. فرست اف آل خو موږ سره ډیټا پکار ده. ډیټا تاسو سره لارج اماونٹ اف ډیټا پکار دی یا سمال اماونٹ اف ډیټا سم مسله نشته دی. خدا اکثر موږ په ټیبل په سبانه اپلای کوو چې کوم موږ سره لارج اماونٹ اف ډیټا لایک دا موږ سره ډیټا په دې کې خو ماته هر سړی کافي ایزی ښکاري ځکه چې موږ سره ټول 8 روز کې موږ سره ډیټا ده. نو مطلب دی کې اوس فایند کول دونه ډیفیکلټ موږ سره نه دي. ان چې کله موږ سره لارج اماونٹ اف ډیټا وی لایک 400 روز کې ډیټا وی 500 روز کې ان داسې 5000 روز کې نه آئی کې مطلب یو سیس فایند کول کافي ډیفیکلټ وي. نو موږ د لارج اماونٹ اف ډیټا لپاره یوز کو خو موږ دلته په سمال باندې په دې اپلای کو چې تاسو صحیح طریقې سره پوه شئ. په دې باندې انسرټ تر علم ان دلته په ټیبل ما په دې باندې اپلای کو ان نیو ورک شیټ کې واغسو یا ایگزیسټینګ باندې الریډي موږ تاسو خبره کړې چې ایگزیسټنس شي. نو موږ نیو ورک شیټ کې واغسو دلته موږ سره په ټیبل رااله ان دلته تاسو مطلب ریکمندډ هم یوز کولای شي او موږ پریویس لیکچر کې الریډي ډسکس کړی دي. خو دلته بس خپل ډریګ اینڈ ډراپ کما لایک دلته ما چې کوم د سیل می ویلیوز تر اوسته ان دلته موږ پوسٹ چې کوم دی مې روز تر اوسته ان دلته نه ایډریس وغیرہ ما فلټر ان دلته نه ما چې کوم دی نیم دی هغه ما د پوسټ ته لاندې کړ. کلیر شو. دلته نه موږ سره فار ایگزامپل زه راغلم ډیزاین ته چې کوم ټیب دی موږ سره په دې کې موږ سره فرست اف آل راځي لی اوټ راځي چې کله هم لی اوټ راشي مطلب د دې سیټینګ وغیرہ دی موږ سره ان دا بیسیک آپشن دی ډېر کافي ایزی آپشن دی موږ سره ان د موږ وړو کې اون د ټاپک په دې باندې چې مطلب دا کافي ایزی آپشن دی موږ سره. په دې کې موږ سره لیاوټ کې موږ سره راځي سب ټوټل راځي او سب ټوټل څه ته ویل کېږي یو موږ سره وی ګرینډ ټوټل بل موږ سره وی سب ټوټل. او سب ټوټل څه شي دی ګرینډ ټوټل څه شي تاسو بچتا مطلب دا سپر سٹور ته تلی مطلب دا غټ مارک ته بتلی پای کې موږ سره چې کله هم تاسو یو پروډکټ علی نو کې موږ سره فار ایگزامپل تاسو سم مختلف سینه لایک سوپ واغستو لایک تاسو مطلب دغه د واشنګ پاوډر واغسته فار ایگزامپل تاسو واشنګ پاوډر واغسته 100 پیکټ سم واغسته 2 پیکټ فار ایگزامپل د یو پیکټ چې کوم د پرایس ته 1500 دی نو تاسو نه کوانټیټي واغسته 3 واغسته 4 نو 3 واغسته. نو فار ایگزامپل تاسو بل یو پروډکټ واغستو ان دای موږ سره 400 پرایس دی تاسو نه دغه واغستو تاسو 4 پیسز واغسته ان دا رنګ په یو بل پروډکټ 1200 پرایس دی ان تاسو هغه سونه کوانټیټي کې واغسته 7 کوانټیټي کې واغسته ان دا رنګ دا 5 کوانټیټي دی. نو ول موږ سره پدې کې یو راځي ګرینډ ټوټل مطلب دا چې ټوټل به موږ سره سونه وي یو وی ګرینډ ټوټل بل موږ سره وی سب ټوټل لایک دلته موږ سره ګرینډ ټوټل مطلب چې پورا ټوټل سونه شو موږ سره. نو ګرینډ ټوټل موږ سره څه شي دی فار ایگزامپل دلته یو کلر وغیرہ فل کوم. فرست اف آل اول به موږ د دې ټوټل لوباسو چې مطلب دا شي دا د سره ملټیپلای شي 3 پروډکټ به سونه پیسې راځي. نو اول به موږ ملټیپلیکیشن کوو په دې باندې بغلی کو دا ملټیپلای کو دې سره. نو دا چې کوم ته رااله موږ سره دا کوم ملټیپلیکیشن دا ته موږ سب ټوټل وي مطلب دا دې سب ټوټل بیا موږ سره دی یو ګرینډ ټوټل وي دا رنګ تاسو کولای شي. ان د دې ګرینډ ټوټل بس شي ایکوال ټو سم ان ز دی ایډیشن کوم نو دې پورا ټوټل موږ سره 14900 دی ان مطلب د یو پروډکټ سب ټوټل سونه دی 4500 ته 2000 ته 8400 ته دې ته موږ سب ټوټل وي او دې ته موږ وی ګرینډ ټوټل. نو مې به چې تاسو په دې باندې پوه شئ ان دا اکثر چې مارټ وغیرہ تلاړ شي نو دا په تاسو حالت هم ګوري. نو په دې کې موږ سره چې کوم دی سب ټوټل پکې دغه دی موږ سره مطلب دغه د هر یو امپلوی چې کوم د سیلری د یو سیلری 6000 ته یو 4500 ته یو 7000 ته بلم 7000 ته د دې ډاکټرانو چې ټول سیلری یو دي شاګه 24500 ته د ټیچرانو مطلب دا یو سیلری دونه دا رنګ چې ټیچرانو موږ سره راځي چې فایده ته یو ټیچر موږ سره 8000 ته یو 5000 ته یو 2500 ته د بل موږ سره 3500 نه مطلب 3500 سیلری ده. نو چې کله دا راځي چې دینه راځي موږ سره 19000 راځي ان دا چې کله بیا موږ پلس کو نو ټوټل موږ سره چې ګرینډ سیلری راځي ټوټل چې موږ امپلوی له سیلری ورکو نه 43500 ته نو دې ته موږ سب ټوټل دی ته ویل کېږي. نو کدا سب ټوټل تاسو اف کوي نو ډیزاین ته وراشي ان دلته موږ سره لیاوټ ته دلته موږ سره راځي سب ټوټل راځي او ګرینډ ټوټل راځي په دی باندې مې کلیک کو دلته موږ سره راځي ډونټ شو سب ټوټل. نو کدا په دی باندې کلیک کوم نو سب ټوټل به موږ سره دلته نشو کی که یو کس وی چې فار ایگزامپل شو آل سب ټوټل ایٹ باټم اف ګروپ که یو کس وی چې زه د دې ګروپ چې کوم دی مطلب دا یو ګروپ غونته دی د دې زه سب ټوټل شو کوم خو لاندې په باټم کې نو زه په دې باندې کلیک کوم ان دلته سلیکشن ضرورت پکې نشته بس یو کلیک وکړه دلته په یو سیل کې ډیزاین ته راشه
subtotal and دلته نه کوم یو یوز کوس اوس تاسو یوز کولای شي show all subtotal at bottom of group که زه په دې کلیک کوم نو subtotal رااله مونږ سره او ته سی وته لیکلي ډاکټر ټوټل او د دې ټوټل مونږ سره دلته لیکلي ټیچر ټوټل and بیا ګرینډ ټوټل څه شي مطلب دا ټول چې کله پلس کینو دینه راځي 43500 مونږ سره دینه راځي and که زه په دې باندې کلیک کوم زم چې نه سب سو کوم مونږ ته دا ټول چې مونږ ته شو کس چر دې شو کوم سره ټاپ اف دی ګروپ show all subtotal at top of the group که زه په دې باندې کلیک کوم نو مونږ سره چې کوم subtotal دی هغه مونږ سره ټاپ اف دی ګروپ کې مونږ سره شو کی په ټاپ کې دا مونږ سره شو کی نو دا رنګ تاسو دا نم شو کولای شي دا تاسو په باټم کې هم شو کولای شي دا تاسو په ټاپ کې هم شو کولای شي د دې نه پس راځي مونږ سره ګرینډ ټوټل راځي ګرینډ ټوټل مطلب دی لاندې ته ویل کی په دې کې موږ سره 1 and 3 سیم کار کی 2 and 4 سیم کار کی که زه په دې باندې کلیک کوم نو موږ سره دا آف شو ګرینډ ټوټل چې کوم دی هغه موږ سره آف شو واپس یې آن کوم نو دلته موږ سره څه دی په دې باندې کلیک کوم نو موږ سره آن شو واپس یې آف کوم تھرد ون باندې هم کلیک کولای شي واپس کون کوي نو په دې باندې کلیک کې هم آن کی مطلب دی کې 1 and 3 سیم کار کی 2 and 4 موږ سره سیم کار کی نو دی یوز تاسو کولای شي دینه پس راځي موږ سره ریپورت لیاوټ راځي and report layout کې موږ سره څه شي دی کې موږ سره راځي show in compact form by default موږ سره په دې کې وي که زه په دې باندې کلیک کوم تاسو ته هیڅ چینجز نه راځي لازمي خبره ده چې یو سیس خو by default وي کنه اوس په دې subtotal کې موږ سره by default کوم یو دا یو موږ سره چې کوم دا third one دی مطلب ولی موږ سره که زه په دې باندې کلیک کوم دې کې څه چینجز کیږي نه کیږي که زه په دې کلیک کوم څه چینجز تاسو شو کیږي که زه په دې کلیک کوم څه چینجز شو کیږي مطلب لازمي خبره چې په یو کمانډ کې یا په یو سیس کې درې څلور اپشن یو پکې ډیفالت لازمي وي نو مطلب په دې کې موږ سره ډیفالت کوم یو دی په دې کې موږ سره third نمبر دی لایک دی کې موږ سره فرست نمبر چې کوم دی سیکنډ نمبر یا فورث نمبر موږ سره پکې ډیفالت دی که زه په دې کلیک کوم څه چینجز پکې تاسو نه شو کیږي داسې په ریپورټ لیاوټ کې موږ سره چې کوم بای ډیفالت دی مخکې نه موجود دی کوم اپلای دی په هغه موږ سره شو ان کمپیکټ فارم دی که زه په دې کلیک کوم څه چینجز نه راځي خو دې کې موږ سره راځي شو ان آوټلاین فارم که زه په دې باندې کلیک کوم نو موږ سره په دې کې چې کوم دا نیم دی دا به لګون ته مخکې لاړ شي ان دا موږ سره آوټلاین فارم کې راشي دې موږ آوټلاین فارم مطلب دې لپاره به یو خپل فیلډ راشي ورته موږ سره لیکلي نیم یې ورته ځان ته لیکلي دي نو که زه دلته دا په دې لارج اماونټ اف ډیټا باندې اپلای کوم نو لګون ته نور هم تاسو په دې باندې لخه پوه شي دلته نه په ټیبل په دې باندې اپلای کوم زر لګ څه کوم ډریګ اینډ ډراپ کوم خدارنګ ما ډریګ اینډ ډراپ وکړو اوس دلته نه دا څه کوم ټول کولیپس کوم دلته نه دا هم کولیپس کوم ان دلته نه هم دا کولیپس کوم اوس فار ایگزامپل زرا زما ډیزاین ته ان دلته نه ما دا لکون ته کلوز کو او دلته نه کزرا شم ریپورټ لیاوټ ته ان زه یوز کوم د کمپیکټ خو الریډي دی بای ډیفالت کزه آوټلاین فارم یوز کوم نو ګوره کنټری لپاره دلته نه موږ سره یو خپل چې کوم دی یو مطلب یو کالم ونده انسرټ شو اوس که دلته نه یو کنټری اوپن کم نو دې لپاره موږ سره ګوره دا چې کوم نیم دی سټي والا هغه مخکې راغله ان که زه دا اوس اوپن کم نو کسټمر لپاره داسې موږ سره خپل یو لاین دی نو دا دی یو ډېر ښه یوز دی چې تاسو دی وکړئ مطلب تاسو ته به ځان له فارم کې موږ سره شو کوي ان که زه داسې پکې بله ډیټا اوپن کم لایک ویسټ والا مې اوپن کا ان دلته نه پاکستان والا ریکارډ ګوره موږ سره چې کوم دی ریجن په یو کالم کې دی کنټری په بل کالم کې سټي په بل کالم کې دی کسټمر نیم به موږ سره په بل کالم کې راشي نو دا مطلب د دې خصوصیات دي نو که تاسو کمپیکټ فارم یوز کول نه غواړئ آوټلاین فارم ته راوړئ نو یوز کولی شي کني کمپیکټ فارم ته هم راوړلی شي نو کمپیکټ فارم موږ سره دی فارم دی اینډ آوټلاین فارم موږ سره دا یو فارم دی نو چې کوم تاسو ته اسان وي هغه رنګ لیاوټ پې تاسو اپلای کړئ لیاوټ مطلب هم بیسیکلي موږ سره سیټینګ دی نو تاسو په دې باندې مختلف سیټینګ اپلای کولی شئ اینډ واپس دلته نه موږ سره دې کې موږ سره راځي شو اینډ ټیبولر فارم که زه په دې باندې کلیک کوم نو موږ سره داسې شی دی دا بالکل سیم اټ از موږ سره چې کوم سب ټوټل کې موږ سره اوس کوم ځای کې دی ټاپ اف دی موږ سره ټاپ کې دی موږ سره که چې دا موږ سره په باټم کې راشي نو دې لپاره په دې ریپورټ لیاوټ کې موږ سره شو اینډ ټیبولر فارم کې هم دی که زه په دې باندې کلیک کوم نو سب ټوټل موږ سره چېرته رالی او موږ سره باټم اف دی ګروپ رالی نو دا هم تاسو یوز کولی شئ اینډ دې کې به ډفرنس دغه وي چې دې کې موږ سره نیم لپاره یو خپل فیلډ دی اینډ که زه دا یوز کوم نو موږ سره دلته دې کې موږ سره اینډ فار ایگزامپل دلته کمپیکټ ته راوړم اینډ بیا زه یوز کوم ټاپ اف دی ګروپ and زه یوز کوم دلته باټم اف دی ګروپ دلته نه تاسو ښکاري دا نیم موږ سره هم په دې ځای کې دي خو که نه دلته نه یوز کوم ټیبولر فارم یوز کوم نو ټیبولر فارم کې دا نیم موږ سره ځان له کالم کې دي نو مطلب دې کې صرف ډفرنس هغه دی بیا بس راځي موږ سره ریپیټ آل ایټم لیبل دی واپس آوټلاین فارم ته واړو اوس لیبل څه ته ویلی کېږي چې کوم موږ سره دلته دا ډاکټر نیم دی یا ټیچر نیم دی دا به د یو نوم سره ریپیټ شي نو که زه په دې باندې کلیک کوم نو موږ سره داسې شی شو ریپیټ شو که زه یم چې دا ریپیټ کېږي نه ریپیټ کوي یم به اکثر کنفیوژن پیدا کېږي پکې نو دا ما واپس وکړو په ریپورټ لیاوټ باندې مې کلیک کوه ته یم ډونټ ریپیټ واپس مې دا ریپیټ نه ختم کو واپس یې بلینک روز دی موږ سره که زه یم چې کله موږ سره رو ختم شي یا ایچ ایټم ختم شي دې نه پس یو بلینک رو انزرټ شي نو په دې باندې به کلیک کوم ګوره چې کله هم ډیټا ختمه شو دې نه پس موږ سره یو چې کوم یو دی یو رو موږ سره انزرټ شو نو دې ډیټا کې به تاسو سره ډفرنس کوي رو به انزرټ شي که یو کس وي چې نه زه دا رو ختموم نو دلته تاسو کولی شي یو بلینک لاین یو دا تاسو کولی شي واپس ختمولی شي نو که ایډ کوئ ایډ کولی هم شي که ختمول غواړئ ختمولی هم شي
تدینه پس راځي او پسې موږ سره پیوټ ټیبل سټایل آپشن دی. اوس که زه په دې باندې کلیک کوم نو رو هیډر څه ته ویل کیږي، نو رو هیډر موږ سره دلته تاسو ته ښکاري دا لاین صرف هایډ کیږي، خو سم ټایم موږ سره کلر هایډ کیږي and کلر موږ سره په کم لایک دلته ما یو سټایل اپلای کو نو دې کې موږ سره کلر اوس په هایډ کیږي تاسو ته ښکاري. دا چې موږ سره کالم هیډر دی، نو که زه په دا باندې کلیک کوم کالم کو ټاپ وګوره چې کوم موږ سره آوټ لاین دی دا کالم والا هیډر دی، نو دې نه موږ سره کلر ختميږي. سم ټایم به کلر وي پکې، سم ټایم به کلر نه لایک دی کې کلر شته موږ سره اوس اور کلر به موږ سره هایډ کیږي and اوس په دې کې موږ سره کلر نه وي، صرف لاین وي موږ سره. دا چې بینډډ رو دی، نو که زه په دې باندې کلیک کوم ګوره څه پکې ډارک شو څه پکې لایټ وي and دا چې موږ سره بینډډ کالم هم دي څه ډارک وي and څه لایټ وي، او چې کله زه پکې چاته کالم زیات اډ کوم نو تاسو ته بیا ښکاري سب ډارک وي سب لایټ وي and دا چې موږ سره بینډ روم دي. خو پس کې موږ سره دا کار نه کی لایک دی که زه اوس کلیک کوم نو دې کې صرف لاین هایډ کیږي ان هایډ کیږي، نو مطلب څه کې به ډیفرنس وي او څه کې موږ سره ډیفرنس نه وي. دا واپس ما دلته نه ډریګ کو او بس یې پیوټ ټیبل سټایل مختلف سټایلونه دي په خپل پیوټ ټیبل باندې تاسو اپلای کولی شي. تاسو اپلای کول غواړئ دلته مختلف سټایلونه دي، موږ سره مختلف سټایلونه تاسو دلته یوز کولی شي. بس یو کلیک سره تاسو په دې باندې مختلف سټایل اپلای کولی شي. دلته تاسو یو نیو پیوټ ټیبل سټایل هم کریټ کولی شي، په دې باندې کلیک کړئ. دلته نه تاسو چې هول ټیبل لسینګ کلر ورکې نو دا چې موږ الریډي ډیسکس کړیم دي، نو کته ټول ټیبل پیژنې نو تاسو ټول ټیبل لم کلر ورکول شي. بیا دلته نه فرست کالم لس ورکې هیډر او لسینګ کلر ورکې نو هغه هم دلته نه تاسو کول شي ډیسکس کول شي. نو دا چې نو وغیرہ دلته نه بیا تاسو کته شي اند چې څنګه اوکې باندې کلیک کوم نو موږ سره بدلته یو سټایل جوړ شي اند دلته نه موږ سره هغه سټایل چې کوم دی هغه موږ سره کزه دلته راشم په دې باندې کلیک کوم لغون ته سکرول اپ کوم نو دلته موږ سره سټایل موجود دی. نو دلته خپل سټایل هم جوړول شي، بای ډیفالت سټایل نه موجود دی هغه هم اپلای کول شي. چې کله هم تن ختمه نو په دې باندې کلیک کین دلته موږ سره دی کلیر دی، نو کزه په دې باندې کلیک کوم واپس تن موږ سره سټایل ختم شو، سټایل نه وغیرہ تن موږ سره ختم وشو. نو دا موږ سره پیوټ ټیبل تاسو په دې باندې پریکټیس وکړئ ځکه چې پیوټ ټیبل موږ سره یو ډېر کافي امپورټنٹ رول ادا کوي په ایکسل کې and دې باندې موږ لارج اماونٹ اف ډیټا سمرایز کو and د دې یوز موږ سره ډېر کافي دی. نو دغه تاسو فلټر وغیرہ زده کی دا ډیزاین وغیرہ and انالایز کې چې کوم خبرې موږ کو پای باندې پریکټیس وکړي چې کوم موږ سره دا فایل نه دي کوم تاسو خپل هم کریټ کول شي and د دې لینک په هم زه په ډسکرپشن باندې ورکم. ان شاء الله په نیکسٹ کلاس کې موږ مزید ټاپک ډسکس کوو.